حضرت عیسی علیه السلام او د یاجوج و ماجوج ترمنځ جنگ او له وروسته د مسلمانانو خلیفه. څو ورځې وړاندې مو د عیسی علیه السلام د راښکته کېدو په اړه ولوستل او د لیکنې په آخر کې حضرت عیسی علیه السلام له لویې فتنې دجال سره مخ کېږي او بالاخره قتلوي چې بیا له دې وروسته خلک په آرام سره ژوند کوي چې یاجوج او ماجوج به دیوال وران کړي او په ځمکه به خواره شي. د الله تعالی لوري به حضرت عیسی علیه السلام ته امر وکړي چې مسلمانان د کوه تور د غره پر لور راټول کړي ځکه چې د یاجوج او ماجوج مقابله کول د چا د وس کار نه دی. یاجوج او ماجوج به دومره ډیر شمیر او دومره په تیزۍ سره راوځي چې له هر ځایه به معلومیږي. ښارونو ته به ښکته شي او هر لوري ته چیزي تباهي به رامنځته کوي. له اوبو چې تیریږي په څښلو به یې ختموي او کله چې لومړنۍ ډله د تبریې له سمندر څخه تیریږي نو ټولې اوبه به یې وڅښي او کله چې اخري ډله ورڅخه تیریږي نو وایي به چې دلته اوبو بیخي شتون نه درلود. له هرې خوا د تباهۍ او بربادۍ وروسته به یاجوج او ماجوج ووایي چې ځمکه خو مو خپله شوه راځئ چې د اسمان والا سره جنګ وکړو. څه وخت چې یاجوج او ماجوج پر ځمکه فساد کوي په دې وخت کې به حضرت عیسی علیه السلام له مسلمانانو سره د کوه تور په غره کې محاصره وي او دغه وخت به د خوراکي توکو د نشتون په سبب د غوا سر له 100 دینارو څخه غوره وي چې بیا به د مسلمانانو د ستونزو په اساس حضرت عیسی علیه السلام دعا او یاجوج او ماجوج ته ښیرا وکړي چې له هغې وروسته به الله تعالی د یاجوج او ماجوج په غاړه او غوږونو کې چینجي او پوستونو کې به یې زخم را پیدا کړي او په همدې ډول به له منځه ولاړ شي. د یاجوج او ماجوج له ختمېدو وروسته به حضرت عیسی علیه السلام له خپلو ملګرو سره له غره راښکته شي خو په ځمکه به د یاجوج او ماجوج جسدونه پراته وي او بد بوی به کوي. نو حضرت عیسی علیه السلام او ملګري به یې دعا وکړي نو الله تعالی به یې دعا قبوله کړي او یو ډول غټ مرغان او هوا راولیږي او ټول جسدونه به یوسي. بیا به الله تعالی داسې باران وکړي چې ځمکه به ووینځي او پاکه به شي او بیرته به له میوو او برکتونو څخه ډکه شي. نړۍ ته د حضرت عیسی علیه السلام راتګ به د یوه امام او عدالت کوونکي په حیث سره وي. د نبي یا پیغمبر په ډول به نه وي بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلیفه به وي. خپله به هم په قرآن حدیث او په اسلامي شریعت ولاړ وي او نورو ته به هم بلنه ورکوي او په آخره کې زمانه کې به راښکته شي. 40 کاله به په دنیا کې وي او دغه دور به د اسلام له لومړي دور وروسته د دغه امت غوره دور وي. د عیسی علیه السلام به د الله تعالی په امر سره د دوزخ له اور څخه خوندي وي او هغه څوک چې د خپل دین لپاره ورسره یو ځای کیږي الله تعالی ته به ګران وي. په دې زمانه کې به له اسلام پرته ټول دینونه او مذهبونه له منځه ولاړ شي. په نړۍ کې به هیڅ کافر نه وي. له چا به مالیه نه اخیستل کیږي. مال او شتمني به دومره ډیره او عامه وي چې څوک به یې قبلوي نه. زکات او صدقه اخیستل به ختم شي او خلک به یې وسوجدله دنیا او پکې له شته شیانو غوره ګڼي. هر ډول دیني او دنیاوي برکتونه به وي. ټوله نړۍ به په امن او آرام سره وي. تر 7 کلونو به د هیچ چا ترمنځ دښمني نه وي. د ټولو زړونو به کینه حسد طرفګیني لرې شي. تر 40 کلونو پورې به نه څوک مړ شي او نه به ناروغ شي. د هر زهرجن حیوان زهر به ویستل شي. مار او لړم به څوک نه ځوروي. ماشومان به له مارانو سره لوبې کوي. که چېرته ماشوم د مار خولې ته هم لاس وروړي زیان به نه وررسیږي. وحشي حیوانات به هم په چا کار نه لري. انسان به د زمري له څنګ څخه تیریږي خو زیان به نه ور اړوي تر دې چې د زمري خوله به خلاصه وي خو زمری به ورته څه نه وایي. اوښ به له زمریو، پړانګ به له غواګانو، لیوه به د پسونو او وزو سره یو ځای څریږي. لیوه به د وزو سره داسې وي لکه سپی چې د رمې ساتنه کوي. د ځمکې پیداوار به دومره ډیر شي چې تخمونه به په تورو او کلکو تیږو کې هم شنه کیږي. انار به دومره غټ وي چې یو انار به یوې ډلې ته بس کیږي او خلک به یې له پوستکي ځان ته سیوری جوړوي. په شیدو کې به دومره برکت پیدا شي چې یوه اوښه به غټې ډلې و یوه غوا به قبیلې او اوزه به یوې کورنۍ ته شیدې ورکوي. د عیسی علیه السلام له راښکته کېدو وروسته به په ژوند په خوښۍ روان وي. د عیسی علیه السلام له راښکته کېدو وروسته به ژوند په خوښۍ روان وي. عیسی علیه السلام به واده و نکاح وکړي. اولادونه به یې پیدا شي او له نکاح وروسته به تر 19 کلونو پورې ژوندی وي. بیا به وفات شي او مسلمانان به یې جنازه وکړي او خاورو ته به یې وسپاري.